سر مخکې ملاقات کې مونږ په ګلجاړیو ګمبد شاه بابا باندې سر خبره کړې وه. په جدا روخانیانو باندې چې کوم دی نو محسن خان اخوندر ویده خو محسن خان لیکلی خو محسن خان نه دی زما خیال دی. تاسې معصوم؟ معصوم چې کوم دی نو دا د مغلو دغه و پیښور کے نائب ہوں. جی سر. دا حملہ جی کم دین پر روخانیہ نو کڑے ہو دی جے گڑ کلے چور نو دا کل پانے پغاڑا کلے کلا ڈیر بے ہوتے داغے حملے پر سبب کی دی جی کم دین باہر رہو ہو تلو. جی سر. یا مغول تاب دی رہو نڑے شو دلتے راز آکلو راگیر کلو تا آگے کی جی کم دین حال نامہ ہم دالی کی جی لکہ دا دلتا مغولو خلاف منگا جنگ کھڑو نو پیر روخان دین زیل نم آغاز پور کے ہو پاگے کی دا مغولو سو کماندار یا سپہ سالار مڑو دا تابر چکم دے گمبت شاہ تو دے دا ما چکم دے نو مکالام شتے خجی انگریزے کی پی مالک لکڑو دا بلا گنبد شاہگان نہیں ہے دا ٹول مغولو کسان نہیں لگے پگڑائے کی چکم دے نو گنبد شاہ خپ صحیح حالت کے روغ دے مزار دے تا دا مغولو کسو پا گنبد جوڑے پا نوخار کی گنبد شاہ دے بلکہ گنبد شاہ محلہ دا حالت دا آگئی پا وجبان نہیں. جی سر. دا غصے پا پیخور کی گنبدو نا دی نو دا گنبدو نا جی دا شاہی گنبدو نو دا اصل کے دے گنبد شاہ بادشاہ گنبد دا دا مغلو سوک سف سالارو یا ار سوک چو اس منگتا دا پتا تاریخ منگتا دا ندی ہو لی دا سوکو سوک اہم سڑے مڑو. جی سر. او مغلو چکم دین بیا پاگے باندے کبر جوڑ گو ازا منگتا روڑو کوالی پوری چکم دینو گنبد شاہ باندے چکم دینو گنبد و باہر چکم دینو برانڈا وا گنبد رو لگا چسنگ گنبد ہی برانڈا با نیم نہ لرگو چتو اوڑ کوئی پوری او بس خان کو تباہ کو او صرف صرف با گاملا دا برانڈا ممکن ہے جی بدے با نے قدبوم وچتا دا دیر ممکن ہے یا کی دیشی چپتا گا ملبا کی پرتائی ممکن ہے پسند 70 کی یا 69 کی پا آغا وقت کی دیشی پا دیکت بوا آغا وقت خوزو سکول کی ہوں کنا پیندم کی مسلورم پیندم کی نا ماں دا سوچ نشو کو لیکن